بی باوری په اوس وخت کې په یوې مهمې ناروغي بدله شوې او دا کېدای شي د ټکنالوژي د لوړې کچې پایله هم وي. په ټولنه کې هر څوک یو بل ته د ناامیدۍ، شک او بې باوري په سترګه ګوري او ټول لیوالتیا لري او هڅه کوي چې یو لاره پیدا کړي او دا بې باوري له منځه یوسي. بې باوري کولی شي چې په ټولنه کې کړکېچ رامنځته کړي او کولی شي چې ټولنه کمزوري کړي. بې باوري کولی شي چې د یو انسان او ټولنې ترمنځ پیوستون هم له منځه یوسي. هیڅکله ذهنونه مه لولئ، ځکه چې دا به تاسو د شواهدو په لټه کې کړي تر څو دا ثابته کړئ چې تاسو ذهن لوستلی شئ، او دا کار به تاسو له نورو لرې وساتي او له نورو سره به مو اړیکې خرابې شي. ډېری خلکو چې په تیرو وختونو کې د ناوړه چلند، بې باورۍ، دردونو، ویرې، قهر او غم په څیر د پیچلو احساساتو لړۍ تجربه کړې چې د دوی اوسني اړیکو باندې منفي اغیزې کړي او دوی نشي کولی چې په اسانه توګه چا باندې باور وکړي.